په افغانستان کې جنگیدلي استرالیوي سرتیرو ته استرالیا سزا اعلان کړه. دا چې څنګه نور جزئیات را سره ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د جهان نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ. د استرالیا حکومت پریکړه کړې چې په افغانستان کې د خپلو یو شمیر پخوانیو پوځي افسرانو پوځي رتبې او میډالونه لغوه کړي. دغه پخواني افسران چې یوه وړه ډله بلل شوي تورن شوي چې په افغانستان کې تر قومندې لاندې کسانو جنگي جنایتونه ترسره کړي دي. د بریتانیا ګارډین ورځپاڼې او د یو شمیر استرالیایي رسنیو لیکلي چې د استرالیا د دفاع وزیر ریچارډ مارلس نن پنجشنبه خپل پارلمان ته د معلوماتو پر مهال دغه څرګندونې کړي دي. نوموړي ویلي چې متاثره افسرانو ته یې چې له 15 کسانو کم دي لیکونه لیږلي دي، خو د هغوی نومونه یې نه دي په ډاګه کړي. په استرالیا کې یوې څېړنې چې 4 کلونو کې بشپړه شوې ښودلې چې افغانستان کې د 52 پخوانیو او برحاله ځانګړو ځواکونو د ادعا له مخې 9 افغانان په ناقانونه توګه وژلي دي. استرالیا د نړیوال ائتلاف په چوکاټ کې افغانستان ته خپل شاوخوا 1.5 سرتیري استولي و چې تر ډیره په روزګان ولایت کې میشت و. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه، ښه وخت ښې شوې.